نحمده نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نوے کلمو مبارک شاہ ہریو کرمو برکت شاہ ہم اباچھے پاکستان عزت ور کے پ جہان فلسطین شے پ امن ملک اباچھے دیمن نوے کلمو مبارک شاہ ہریو کرمو برکت شاہ ظلم زور دے پہر زے میدان گرم د پنڈے شیخ رشید کا ای بیان د اٹنو پاکستان خلق تاوتے نگولا دے کئی ور تگلا عدالت کے مسئلے ہائی کورٹ کی دکی سے ہم سپریم کورٹ دے در گرم پاکستان کے دے فلم الیکشن دے را روان لیڈران کا نوے کالمو مبارک شاہ ایو کارمو برکت شاہ ہم عباس پاکستان عزت ور کے پ جہان فلسطین شے پ امن زرداج گل پا ہائی کورٹ ابراہیم جج کئی سوچ ضمانت ایک منظور پولیس ٹور شو منتشر 2024 دی جنان الیکشن دے پ میدان نوے کالمو مبارک شاہ ایو کارمو برکت ہم عباس پاکستان عزت ور کے پ جہان فلسطین شے پ امن ملک عباس دے امن ہر دے جوڑا مشغولا دا الیکشن بان دل انجازا چوکا دل دیروان سوک پا جیل کے بندیوان سوک پا کوٹ کے کئی بیان سوک پا لڑ دی پا میدان پرورے کے الیکشن دے جوڑ کر لے دے ٹینشن سوک منظور شو سوک ریجک سوک کئی خان کرکٹ سوک جلسو کے امختا کئی ببل پا سکیسا نوے کال لے دزوانے الیکشن پا پرورے فکسان کے منتحب چدہ کومو کی حدمت خانہ لر کی غریبی ملک مدار کی زمجی چ پکلی کئی کار بارتن عزیز معیار دنو شاد کا ام بیان الیکشن دے را روان نوے کال دے دزوانے الیکشن پا پرورے خدای اوکے پا امن نہ جگڑ وی نہ کپن نوے کالمو مبارک شاہ ہیو کارمو برکت شاہ ہم عباس پاکستان عزت ور کے پجہان فلسطین شی پا امن ملک عباسی دے امن خدایو نظم و شما دے ملک دے سچویشن مطابق پوری کہ جو 2024 کے الیکشن میں ملک زمنگ سے کم دین و دیر ہائی در کے روان میں شر شور دے کوٹوں کی کسی نے مطلب دے دی اور دا چیزوں نے سے پرس کا مطلب نہ دے کی گنو دے سرا ملک خراب دی دے ٹولو پاٹو تو زمان خواہ دا دے کہ تاسو میرا بنیو کے و دا یو بل سر اخر و ملی کرے اور پر طریقے سر الیکشن ہو کے شفاف الیکشن ہو کے کہ کم سردی سر عوام دے کہ اگر پر فرنٹ باندے راشی او هغه کار وکړي او هغه ته 15 کاله مطلب دی ورکې چې 15 کالو کې دې څه کړي نو که دسه ونه کړو نو بل کاله چې بیا بل که سدرېږي نو هغه سړي ته به خلک اوټ ورکړي اولې چې کوم هغه سړی غواړي چې د هغې کارونه کوي نو دا یو څو خبرې ما وکړې هر سړي ته پکار دا دی چې هغه پاکستانی دی چې هغه د کور دونه غم نه کوي بلکې د پاکستان د ځمکې غم کوي د ملک غم کوي او د خلکو غم کوي یار مطلب نانے پاکستان خوشی مٹور خلق کو خوشی دل تو بنو کرے بھی انویسٹمنٹ بھی اور خلق بدل سے نو کرے گی باہر نہ بخر کرے گی دل تو بنو کرن کی گی مدعا قسم سچویشن پاکستان کے پیدا کل پکار دے خوب رست اور رضا منگا مختلف قسم کے گڑو سرا زمنگا انویسٹمنٹ اور دا ٹو چیزوں نے تباہ طرف تھا روان دن ادا یو سو خبریں وہاں اوپلی ریکویسٹ میں اوپر یا نظم میں پیش کر کہ تاسو میرا بنیو کہ چې بس ټول سور لیډران دي چې هغه پیپل پارٹی دی چې هغه پی ٹی آئی دی او که هغه پنجرمان ګروپ دی او د دې نه علاوه جماعت اسلامي ده یا د دې نه علاوه مطلب دا د پیپل پارٹی نه علاوه د مسلم لیگ نوم دی نو دې خلکو له پکار داری چې دوی سوچ چکی خو که خلکو له حکومت ورکړي صحیح طریقې سره د الیکشن وشي نو پته به وتولېږي چې څومره خلکو او بیا دې راځي او کارونه دې کوي او که صحیح کارونه ونه کړو